په خامو سړکونو پکې تګ راتګ ستونزمن دی او تر څنګ یې ویجاړ کورونه ترخې کیسې لري. دا د میدان وردګ د ملي خیل سیمه ده. دا کورونه د تیارو په بمباریو کې ړنګ شوي او اوس پکې هیڅوک خپل کور نه پیژني. لوران کلی ژوند او شور کډه کړې او اوسیدونکي یې اوس ټول په نورو ځایونو کې ژوند کوي. دا ملي خیل دی، دلته پوستا وه او دا د جنګ د لاسه او د مرمیو د تیارو او د بمبارو د لاسه دا کلی دا رقم ړنګ دی. پوه شوې؟ او د ټولو خلکو دیوالونه او هغه سره ګډ شوي دي، کلی ړنګ بنګ دی، د هېچا کور او کلی نه معلومیږي. د سید آباد ولسوالۍ په دې سرک به ډیر کم وخت د امریکایي ځواکونو قطارونه له تلفاتو پرته تیر شوي وي. د سالارو دره هم له ظلمونو خالي نه وه. اوسیدونکي یې وایي چې کله به جګړه پیل شوه نو عام خلک به یې هم وژل. د یادې سیمې اوسیدونکي حمیدالله خپل کوچنی زوی په جګړه کې له لاسه ورکړی. وایي زوی یې دوکانداري کوله او په لسم ټولګي کې زده کړې کولې. حمیدالله وایي اوبو لګولو ته به هم نه پرېښودل کېدل. دلته به چې کوم وخت جنګ منګ پیښ شو، دی به زه تی دا نه کتل چې دا ملکي دی، جوړ دی، نه دوکان پرېښوه، نه کور پرېښوه، نه سړی پرېښوه، نه ښځه پرېښوه. په هر چا یې ښه بې پورسه ظلمونه کل ویشتل او وایل او ټکول، او دا دوکانونه د یوه سره ته بله سره ډېر وسول، او خلکو ته یې مالي ځواني تاوانونه ډېر وړول. وچو دښتو کې لا هم د ژوند کولو هیلې پاتې. دلته خلک هر سهار خپلو کارونو پسې ځي. ډیر خلک پټیو کې په کار بوخت دي او یو نیم پکې دوکانداري لري. سپین ګیری صاحب ګلوایی د کلي لسګونه اوسیدونکي یو ویشتل شول او دوکانونه یې ورته وسوځول. صاحب ګل زیاتوي د داسې پیښې شاهد هم و چې ښځې یې په واورو کې کینولې وې، زوی یې ترې بیولی و او دی یې سخت وهلی و. بیا به چې راغلل دلته د شپې به د کورونه رویاستل، داسې واخرغلی چې دغلته یو کور دی، ښځې ریاستل، یوې نر هیڅوک نه وکړي. ښځې په واوره کې کینولې وې، موږ پخپله په واوره کې کینولې وې، ګیزم پښې در پړسېدلې وې. او د مو یو ځای و په دوی چوپه وویل، همدغه د افغانستان خلک راغلل، د کورونونه یې وغورځول، شا یې کېکتل، امریکایانو سپي راواستل، سپي یې پرې تاوول، چاغه چوغه او کور ته څه وړه زوړه و، ښځې ټول یې رویاستل، ټولو ژاړل. لا د مو زوی سترګې ور وتړلې، هغه یې بوتو. سلګونه جسدونه تر خاورو لاندې خاموش پراته دي. افغانستان کې له پوره دوه لسیزو جګړې وروسته د دوی لیکې بریالۍ شوې، خو د دوی پر مزار اوس یوازې جنډې باد وهي او کله کله ورته د خپلې کورنۍ غړي او ملګري د غم سپکولو لپاره راځي. که څه هم دوی ورسره نشته، خو کورنۍ یې خوښې دي چې قربانۍ یې بې ځایه نه دي ورکړي. انجینر دادیالا خپل 15 ورونه هم دلته خاورو ته سپارلي. وایي کله به چې یو ورور ووژل شو نو پلار به یې بل ورولېږه. د ما خپله 15 ورورون شهیدان دي، چې موږ د کوره درې څلور ورورون به وپکې. بیا به چې یو شهید شو، بیا به م د پلار به ورته ویل چې مقصد بل هم ورشه. یا بیا 15 ورورون مې شهیدان شوي دي په همدو منطقه کې. نو داسې په یوه ور نه دي شهیدان شوي، داسې واخ شهیدان شوی دی. مولوی ضیاءالرحمن رحمان سباون هم راته په میدان وردګ او په ځنګړي ډول سالارو کې د تیرو سختیو کیسې کوي. وایي دا مرکزي سیمه وه، پوستې پکې زیاتې وي او پر دوی فشار هم زیات و. یوازې په دغه سیمه کې تر سلو زیات کسان وژل شوي، دوه یا درې سوه کورونه ویجاړ شوي، بازار یې سوی او ځمکو یې فصلونه هم نه ټوکول. دی زیاتوي چې پخوا یې د ژوند ټولې هیلې مړې شوې وې. د سالار د ساحې تقریبا کم در کم تر سلو زیات شهیدان ورکړي دي، نظامي، ملکي، ښځې، یتیم ماشومان، سپینګیرو، ټول شهیدان شوي دي. او تقریبا 200-300 فامیلو پورې اوس هم تیت په تیت، څوک په کابل کې اوسېږي، څوک په غزني کې اوسېږي، څوک په نورو کلیو کې اوسېږي. دلې استوګنځای نه لري، ټول ړنګ شوي دي. کندو کپر کورونه یې پر غروب د څو کاله پخوانی اصلي تصویر بیانوي، خو په دومره توپیر چې دا ځلې پر فضا د الوتکو پر ځای مرغۍ تیریږي او د ډزو پر ځای د مرغیو آوازونه اوریدل کیږي.
خلق هر سهار پټیو ته د کار لپاره زی او هر ماخام بیر ته پارام خپل کورونو ته ورستنیږي. اوس نه د چاپو ویرشتا او نه هم هر ورځ جنازی، خدا کندو کپر کورونه هم رغیدو ته اړتیا لري. هر دیوال پر خپل سینه سو ګولې خوړلې او ډیری برخیه بمون و راکیټونو نړولی.